راضی سر کنڈے آڑا وایا زان نہ مشوم ساس کا گائز یہ غلام راضی راضی اور آغا پر گاڑی ایک بس بی ایم ڈبلیو رئیس تے بس راضی راضی مٹایا نیم زان سر روڑی ڈبل راغے ڈبل راغے ڈبل راغے ڈبل راغے گائز سلام مرګرو سلور کسان سلور ګولان مرګرو سلور کسان سلور ګولان سلور کسان سلور ګولان الله به سوکرا ولي الله به سوکرا ولي واچو ګولان تاسو یو یو واچو درې کسان درې ګولان آی خدایا الله ډیره مننه ډیره مننه رابش الله به سوکرا ولي الله به سوکرا ولي ترپل دې مرګرو دوا کسان گایز دوا کسان نو ټینشن مننه یو کس بل یو کس یو کس بدل یو ګول ولي یو کس فیاض مننه یار پل دی نو مهرباني وي که چا سړی نو ټول ملګري ورته یو ځای شي تریپل دی مرګرو تریپل دی یار ډېر ذلیلا کړم ای خای جار قربان ستا د دینه یار جار قربان یو گزار یا مرګرو یو گزار یو گزار ورکی مړ یو گزار ورکی دوه زره ای تریپل دی دی کی پوره کیږي په ایمان پوره کیږي یو گزار وکي یو یو کاش چا سړی مړ ما ورکه یو گزار نرزوان ورکه نرزوان استا قسمتو غیم زمان خلاب در تب تیگانی که دی اس پا دی خوخشم یو دی اللہ در باندی راولی یو کس با دیره دا پتا تا بز زلیل کم زلیل تا از دیر زلیل کرم خو تا ندی اللہ با دی زلیل که گیره با دی راتا یاد ساتا ها مرګرو ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ کوي یو ګفتر مونږ لاره نه کوي دی و جما ویډیو کړی دا زمونږ پښتانه چې دي در د دې شی نو ډیر شوقي اندي او دې ته سپورټ کوي قسم دی خ غلطه به ما ټول دی راتو چې غلطه وي ډیر زیات شوقي اندي او زیات تور پر کم کم کسان چې ګفتینګ کوي هغه کې چرته پسو کې او پرسن سړي دا نور زمونږه غونتی بس مجبور دي دړنه نو دړنه سخت باج پښتانه دړنه غرق دي او ایمان تیره مننه تیره مننه ستا د دې ګلونو نظر شم یا پښتانه پښتانه ډیر ماشاءالله برابر قوم دي خو چې ګوره زمونږ غونتی کمزورې سپورت کی الله تعالی هم دې له جوړ کړم دي چې پښتانه نر پښتون به د کمزوري سپورت کوي او دا پول امریکا را سره ناسته دا امریکا دا امریکا دا ښکارا چپې ورکوي ښکارا داسې چپې ورکوي چې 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 توبه ګایز له ګلان ولې یار سوچ وکړئ کنه سوچ وکړئ قسم دی ډېر او بیا هم ورته پلی زمون کسان دې خوانه ګفټرانه خوا ډېر ځي چپو پسې ګرځي کنه منم دی چپو پسې ګرځي نو چپې اوس کم ځای نه ورکو وټکوئ مرګرو وټکوئ وټکوئ زموږ چپو نه خو لرې تښتي چې دا څه په ذلیله اولیدلي راشه منډې په ډبل ټیپ راسره دی هغه نیکم نشي تللی خو بس تاسو دوه زره سکور بچی یا بچی ډبل ټیپ وکئ یا بچی یو شپاړس سوه سکور پاتې دی ډبل ټیپ وکړه برګر شیشه وټکوئ ارمان دی نو په کم بابا دی لاسې خی دی دوه زره سکور در باندې برابر نه شو دا مخ ته سری پاک کچی واه بالکل دا به نه ځي انشاءالله ډېره مننه یار ډېره مننه مرګرو تاسو زما ډېر ښکلی سپورټ کوئ روان یار د دې زور ختم دی ایټرته دا به تښتي ښه دومره سوټې به غورځوي تښتي به دا به بیا په ثابت پېښور کې ګورو نه به میلاویږي.